خیرونه دا خبره یو ځل به ما وړاندې هم وکړه، په کمنټس کې مې هم خلکو ته ولیکل چې دا چې کوم قام دی، دا مونږ چې کوم خلک دي، نو دا زمونږ اخیری صدۍ ده. یا خو به ورکیږو انشاءالله، او یا به سمیږو انشاءالله. ځکه چې دا د شل سیکنډو ویډیو در باندې ګورم، چرته چې یو زورور کس لګیا دی، یو بوډا لاینمین په څپېړه وهي او دا ورته وایي چې ته ما پیژنې چې زه څوک یم، که زه بیل ورکوم او که نه ورکوم ته څه تپوس کول والا زمانه څوک یو. بوډا سړي ته مزدور ملازم چې هغه د وافډا ملازم دی، هغه ډیوټۍ باندې دی، هغه د سرکاري د سټیټ دی او اداره ریپرزینټ کوي. خو دلته بدنصیبي دا ده چې ځینې ادارې ډېرې مقدمې او ځینې بیا دغسې، اګر چې هغه که سرکاري اداره هم ده، ریاستي اداره هم ده، خپل فرایض پوره کوي، هغې غریبان هم ډېر په عاجزۍ سره دا کار کوي. یعنې دونه بدنصیبي او یوه خبره دی، بوډا غلطه هم کړي، نو د پښتو د انکو وطن دی، یعنې سړی د پلار په عمر، د نیکه په عمر، په کس باندې یو ځوان سړی ګزار کوي، نو دا ډېر زیات بدې ښکاري، ډېر د شرمندګۍ خبره ده، ډېر د بېغیرتۍ، ډېر د بس هغه لفظونه نشم درته ویلی چې دې لپاره یو لفظ یې مطلب دا په چارسده پړانګو کې وایي چې دا کس دا کار کړی دی. دا ویډیو تاسو وګورئ. یو ښه خبر بیا دا دی چې بد خبر دا دی چې په دغه ځای کې پولیس هم ولاړ دي، یعنې تماشه کوي او هغسې ریئکټ کوي نه څنګه چې پکار وي. دغه کس چې کله ریزنینګ کوي د دې بوډا سره یا د دغه مشر سره، دغه ملازم سره، نو پولیس هم دغسې تماشګیر ولاړ دي. پکار ده چې په دغه وخت یې برابر کړی وی، او دغه ویډیو هم مونږ کتلی وی چې پولیسو د سره کوم بد عمل کړی وی. ځکه مونږ د زور خلک دي، انساني حقونه، احتجاج، بیا مونږ دا هم وایو چې زما لویه ګناه دا ده چې پښتون یم. که هغه مونږ وایو د انساني حقونو خبرې کوو، نو بیا به دا تهذیب هم زده کوو چې یو ملازم دی، یو نوکر دی، یو مزدور دی، هغه خپله ډیوټي کوي او که په سمه طریقې نه هم کوي، نو ستاسو د احتجاج یا د شکایت مناسب بل پلیټفارم به وي. بده خبره دغه ده چې پولیس ولاړ دي، او ښه خبره دا ده چې اوس خبر دا دی چې دا د پړانګو چارسده کې دا واقعات شوي دي. اوس هم چې تاسو په دې عکس کې ګورئ، دا بیا گرفتار کړی هم دی چارسده پولیسو. نو بهرحال که دا گرفتاري واقع شوي، نو د داد ورکو دغه پولیسوالو له افسرانو له په داسې موقع باندې حوصله افزایي پکار ده چې دومره ظالمان، دومره بېرحمه خلک، دومره بېغیرته خلک، دومره بېحسه خلک. اصل خبره دا چې بد تهذیبه، بېحسه، بېننګه، بې پښتو او د انسانیت نه ډېر زیات لرې خلک. بهرحال په دې هغه سړی بیا هغه په خپل هغه مبارزه او په هغه اکټیویزم هم خفه شي چې دلته که د وابډا خلاف بیا د چا سره ودرېږي، نو څنګه به ودرېږي چې چا پسې بل لاغلی زیات. ځکه زما دا هر چا دا رویه ده چې ته ما پیژنې، یعنې څوک چې لږ زور بیا مونی د عهدې، ناتې، نسل، خاندان، نو هغه بیا دا وایي چې ته ما پیژنې چې زه څوک یم. بهرحال زمونږ دا غوښتنه ده چې د مکمل ټرایل وشي، ښه پراپر ټرایل وشي، څومره چې مناسب سزا د قانون مطابق ده جوړېږي. د سټیټ په یو امپلای باندې لاس اوچتول، د سټیټ په ملازم باندې لاس اوچتول، نو پکار ده چې هغه سزا بیا ده ته میلاو شي کوم چې دا مجرم دی. یو نه دی بلکې دوه ورونه دي، فکر کوم یا د یو خاندان دي، د یو کور دي چې بل نه ورکول غواړي. ویډیو ګوره، یو ډېر زیات شرمناکه او افسوسناکه غوندې صورتحال دی چې د کتو نه ده. خو بهرحال تاسو وخت راکړه کور مو ده. لا